مجاهدینو د پنجشیر ولایت په مقام باندې الحمدلله سپین کلمه دار بیرغ ورپاو. ماشاءالله الحمدلله ماشاءالله الحمدلله. اسلامي امارت مجاهد تاسو خبرې وکړه د پنجشیر ولایت مقام ته مجاهدین الاسلامي د اسلامي حکومتي الله اکبر الله اکبر. اسلامي امارت د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو هغه اخري ځاله چې پنجشیر یادیږي او هغه ځاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته راجمع شوي وو او دلته دغه زیرمې ډکې کړي دي دوی مهماتو د وسلو نه. الحمدلله دغه د سهار اوه بجې او شل دقیقې دي چې د پنجشیر په ولایت باندې سپین محمد سپین په کلمه پوښلی د اسلامي امارت بیرغ راپان شو. تاسو کتلی شئ دا د پنجشیر ولایت مقام ده. فلحاله د فراه قطعه همداشانته د هلمند قطعه په تصفیه بوخته دی مخته روان دي ملګري په تصفیه کوي. ولایت مقام دغه دی تصویني چې ملګري دلته د ولایت په مقام کې فلحاله حضور لري.